دګلونو خار چترال تک یو طرف ته قدرت بے کچا خلا ور کړی دا نو بل طرف ته د سیمې بازو کا اولس خوم د دې قدر کوي او دې خلا کې نور هم زیاتوالی کړی دی د وادي کلاش نو منی کلی ایون کی داسې ښکاری چې ریز خلقا یو بل سره د باغونو مقابله کوي د حاجی مهوازم په محل نما کور کې یو داسې باغ موجود دی چرته چې په سلګونو قسمه د بیرابل رنگونو د ګلونو بوټي لګیدلې دي د دې باغ د پاره هغه په خصوصي توګه د پیښور نه تجربه کار مالی راغوښتلی دی څوک چې د دې کلی باغ خصمانه کوي دا مالی وایي چې دې باغ کې د هر قسم ګل په شلګونو قسمونه موجود دي گلاب کی کم از کم 18-20 رنگ مختلف داسی داسی جریبان کی کم از 20-25 رنگ دی ڈاک پلاور کی داسی مختلف رنگونه دی دا باغ دومره خسته دی چې هر سیلانی ځان ته پراتلو مجبور کوي دی باغ کی په یو سانګه کی د لسونه زیات ګلونه موجود دی دا خولي ګلونه په سیلانیانو باندې د جادو اثر کوي او چې یوزل دی باغ ته سوګ درنه شي نو بیا بار ته په وتو ځرنه کیږي ډیر راځي لر لر زین راځي خاص کر دی دا پار په خور نه چې څنګه سیل لدل ته چترال تراشي دلته خامخا دی کورتم راځي پیدا مختلف قسم دا ډیر بیمارون هم خلک بچ کیږي مختلف انسان کې خپې راشل ته خوشاله شي ډیر مختلف زو ډیر مختلف دغه دی دی باغ کی په خصوصیت ہوگا د بهر نه د نایاب قسمه ګلونو بوټي نالکړي شوی دی کم کی چې د یو ګل سو رنگا موجود دی انسان د روز اول نه خلا خو خوي او ردی رنگا رنگ ګلونو په وجہ نه صرف کورونه خستخ کاری بلکې ردی کتو سره انسان په ذهنی او جسمانی توګا باندې هم تازه دم او خشاش بشاش وی او درز بیمارونه هم بچ پاتې کیږي ایون تا د ګلونو سرزمین ویلی شي چرته په هر کور کې د ګلونو باغ کرل شوی دی او دې ګلونو کتو سره انسان په ذهنی توګا باندې خوشاله پاتې کیږي او صحت مند پاتې کیږي ګل هم فاروقی خیبر نیوز چترال